او دغ شهید پته به موږ کوو. دا مې هلته په جنازې چې ورته ویلي دي چې دا ټول قوم شهید کړی ده، دې شهید پته به موږ کوو. ما ته به دا جواب راکوي چې دا فوجي شهید که دا طالب شهید که، بس دوه ټکي دي. موږ ته د یو سړی په ګوته سي، بیا به دا ته په ګوته کوي چې د طالب دا د کرایې قاتل ده، دا چار باسلی ده، دا فوجي باسلی ده، دا کرایې قاتل، دا اجرتي قاتل که دا خپله روتلی ده. دا د کرایې قاتلان، دا اجرتي قاتلان، دا طالب چې ورته وایي، دا څوک ګرځوي، څوک یې ښوروي، څوک اسله ورکوي، څوک پیسه ورکوي، دا برته په اخکوي. زه آرمي نه، بریګیډیر نه، آی اس آی نه، ایم آی نه یوې ذرې وره نه ډارېږم چې سر سره کوای سي لاس اخلاص ته توره تیره ده، څه بر سره وکړې، خو چیک مې به کې، بیا مې به چېرته سر کلام کې، نور به څه وکړې، ته ما سره کوای څه سې، خو ته به چا سره وکړې، په خړو اوبو په امن باندې به ته ما سره څه وکړې. ته په ما دا لیبل لګیا شیډیول فورس ته دې اچولي وي، فایرونه در باندې کټ دي چې دا اینټي سټیټ ایکټیویټیز کوي، ریاست خلاف کار کوي، ریاست خلاف خود ته کار کوي. بریګیډیر نه ده خبر چې دا خړې اوبه غواړي، نوره خو ټوله دنیا په ګوتې ګرځئ، هر څه ټول حکومت طاقت قوت اختیار دو په لاس چې ده، نو د بریګیډیر ولې خاموش ده، کور کمانډر ولې خاموش ده، آی اس آی ولې خاموشه ده، ایم آی ولې خاموشه ده. دا طاقت قوت دی به دغه پاره استعمالوي چې د پښتنو وینې به تویوي، پښتانه به روزانه شهیدان کوي. دا طاقت قوت دغه پاره ده د سره، که دی به د دغه قوم خدمت کوي، دا قوم خدمت په دی کوي، دا خړې اوبه به بیا د اوس راوستولې، دا امن به ده راکاو. بریګیډیر کار څه د مالکي مروت چې دلته ناسته، دی به ما ته امن راکوي، دی به ما مسلې حل کوي، دی به ما سیکیورټي، د ما ته کومه سیکیورټي راکړه. دا څوک و چې دلته موږه ریفریشمنټ ته، یو چکر ته، شغل ته وتلي وو، او د دا په سړکو چې موږ ته بمونه ښخ کړل، چیرې لاړل دا کسان؟ پاکستان چې دی، که پاکستان نه ووتل، دا ریاست ایټمي طاقت ده، یې د شناختی کارت ده، یې د موبایل سیمان دي، یې د نادره چیدي کارت ده. دا ولې ریاست لا بریګیډیر، لا ډي سي، لا ډي پي او، لا کمیشنر، لا ډي آی جي دا دوره کمزوری ده چې دې کسانو پته اوسه پورې ده نه ده لګولې. دا دومره طاقت چې ملک ته چې اوس په دا کسان شوټ وو، قوم ته بیا ښکاره کړي چې دا هغه درندګان دي، دا هغه دهشتګرد دي، دا هغه کرایې قاتلان دي چې هغه بېګه یې په نوجوانانو باندې اټیک کړی و. ولې خاموش ده؟ که تا دا خیالي بریګیډیر یا کمیشنر یا ډي سي یا ډي پي او چې دا خبره به دی پرېږدي، دا قوم بیا پرېږدي. زه ټکا چې کوم دی نه مراد قوم د پښتون قوم، سوال نه پیدا کېږي. ته موږه ډاروې، موږه ډار چهرو باندې وګوره، بېګا یې وګوره، اوس یې وګوره چې موږه په چهرو ډار سته، موږه هېڅ ډاره خوف نسته. که ډارېږې ته به ډارېږې، زه به ولې ډارېږم، زه به ولې ډارېږم؟ ما کلمه ویلې ده، ما ایمان دا عقیده ده چې یو سکند نه مخته کېږي نه شاته کېږي.
ته ما په مرګ ډاروې ته به څوره ما ته دماکیر وکې ته به څوره په ما باندې حملې وکې دا کرایې قاتلان دې ساتلي دي دا چا ساتلي دي دا فوج ساتلي دي فوج دا ریاستی ادارو ساتلي دي دا کرایې قاتلان دا اجرتي قاتلان یو مردراړ یو ګندګیر ټوپک واخلي بیا کورو ته کیکریو ته درګو ته غرو ته لاړ سي بیا دای خلکو وینې تویوي دا فوج ساتلی دي فوج دا ایس آی ساتلی دي دا ایم آی ساتلی دي دا ټول کاروبار دا بزنس هغه کوي بغاوت ترنه کوو ټول مروت کوم ټول بیټنا کوم ټول پښتون کوم بغاوت ترنه کړای دا باغیان یو صرف دوره ده چې بلوچستان وال چې کومه بی ایل ای د بلوچستان لیبریشن آرمی صرف دوره قدر خبره پاته ده دوره دې مجبور کړي یو دومره ترنه تانګ یو دومره په تکلیف چې په سختۍ چې یو 300 کسان دي په ګردۍ ضلع کې دا د تیمور ډي پی او بیان د په موبایل ویډیو کې په سوشل میډیا موجود ده چې لکی مروت ضلع چې 300 کسان دي دا کرایې قاتلان دا دهشتګرد دا ګندګیر 300 او لکی مروت 15 لاکھ آبادی ده په ریکارډ 12 لاکھ ته اصل چې 15 لاکھ ته دا 15 لاکھ پورا ضلع یرغمال کړی ده 300 کسانو نو دا یې ما څرنګې آرمي ده دا ما څرنګې آی اس آی ده دا ما څرنګې ایم آی ده چې 300 کسان ضلع چې نسی سنبالوای چیرته دي ضلع چې دي که نه دغې ضلع چې اوسېږي زه خو چیرته پناه نه موندم 107 چې جای نه موندم 107 زه 107 چې چیرته مځکې په مخ جای نه موندم او دا 300 کسانو ټوله ضلع یرغمال کړې ده ډرون حملې دي ډرون حملو چې ماشومان مړېږي یو دهشتګرد مړېږي اصل بېګناه مړېږي نو دا د ریاست دا رویه دا پالیسي دا نوره نه چلېږي ته به ډېر طاقتوره فوجه آی اس آی به ډېره طاقتوره وي ایم آی به ډېره طاقتوره وي خو دا طاقت په انډیا ښکاره کا دا طاقت په اسرائیلو ښکاره کا دا طاقت کشمیر چې ښکاره کا دا طاقت فلسطین چې ښکاره کا دا طاقت امریکې سره ښکاره کا دا طاقت د خلکو ترقی او خوشحالي لپاره استعمال کا دا طاقت خلکو ته امن په ورکړه په دغه طاقت باندې په دې طاقت باندې دا نظام صحیح کا دا د لوټ مار د غلا ډاکو نظام دا صحیح کا په دې طاقت باندې دا کریمینل ګینګونه دا مافیاز دا صحیح کا دا خو ټول طاقت د بېګناه خلکو په مړولو باندې استعمالوي یو عمران خان دا چې هغه جیل چې ته وساتې به دا 2 ځای تا طاقت استعمالیږي